پیسہ ظالم شی دی په دې باندې دنیا ونخلي چې غرض راشي د اشنا سره اشنا ونخلي ضمیر بیخي لیونی شوی په قلاره کښېنی چې چېرته ښکلي ښکلي ویني زر یې ساه ونخلي چې چېرته ښکلي ښکلي ویني زر یې ساه. مور مې ویل تا خو د شپې په خوب کې چغې والې ما ویل راتلم بیګا په لاره یېرېدلی یم زما په سر خلکو ته مه وایه چې دا داسې دی زه ماشوموالي کې د پلاره یېرېدلی یم. په خپل ځان باندې نخرې یې کړي دي د مالټې په رنګ جامې یې کړي دي او سپینو پوندو کې وینه ټکېدلې په ولاړه شوګیرې یې کړي دي. هو یې زه ستا د کور لایق نه یمه په څوارلسم کې مې ډګرې اخیستې دینه چې مړه نازولی دی ښه ښکلی دی زړه مې پې بایللی دی ښه ښکلی دی او نن ماښام مې بل ښکلی لیدلی دی هر چا چې ساتلی دی ښه ښکلی دی او دغه ستاسو کلی دی ښه ښکلی دی او ګران دی نازولی دی ښکلیا که ښکلي زندګي وکې نو حد به وکې یا که زما سره یاري وکې نو حد به وکې او بیا به دا خلک درته سپک ته سره نه ګوري خو که کال دوه درې مسافري وکې نو حد به وکې او راته یې وویل ضمیره ماله شعر ولیکه زما د رور نه ښکلی نه یې ورندار یې مخ ورو د دیچکي لاندې پیرونه او چې د یارانې مې ورته وویل جینۍ د کوره پورې ځي کنځل هو یې فیسبوک کې دور که دور دی جانانانو هر یو سړي لس لس یاران ساتلی دینه یو ښکلی به راتلو په دغه لار لکه د مار زه هم ورته په لار کې پروت انځار لکه د مار او رقیبه منګری دی سم ټکونه پې در کومه ساتلی مې دی ځان له ښکلی یار لکه د مار هو یې ستا فرمایشو ما پوره که و تور جامې په ګرمۍ چا اغوستې دینه زه د شپې درغلی یم سهار کلي خبرو بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي او سترګې که یې ولیدې زما نو بیا به هېڅ نه وي مړې بس یوازې ستا په وروڼو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ بیٹا وغیرہ کا وغیرہ دا څه دي زما زړګی وې خو لږ وخت مخکې د بل شوې ځان درته ویلی نه شم اخر په څه ګناه دې پرېښې مورک شه جانان درته ویلی نه شم توره تیاره ده د یار غم دی اخر چرته لاړ شم څه قتلیام غوندې موسم دی اخر چرته لاړ شم خدای په دغه یو ګاونډ کې مین کړی یم دغه یو کور دی او یو چم دی اخر چرته غم مې په سازونو باندې ختم کو ژوند مې په غمونو باندې ختم کو ولې ونی ستا نومونه لیکم لاس مې په پلیړونو باندې ختم کو زه خو بې یاره یم د سره زه دې نه پیژنم خوشحالي څه ته وایي اختره زه دې نه پیژنم خلک څاروي حلالوي زه مې یار ته ځان حلالوم هغه بیا هم وایي کافره زه دې نه پیژنم مور مې ویل مسافري کوه په نره کوه او خپل حلاله مزدوري کوه په نره کوه او چا راته ویل چې شاعري مه کوه مړ به دې کي چا راته ویل چې شاعري مه کوه مړ به دې کي او چا راته ویل چې شاعري کوه په نره کوه که پې الله رضا شو ما ته اعتراض نشته ری دا خپله ټوله زندګي درله د وسه در کوم ما غټ اختر له جامې نه دي کړي ستا د لاسه خو د اختر مبارکي درله د وسه در کوم نه یې مزدوري کړې ده نه یې پلار مزدور ساتلی ستا د پولۍ پولۍ لاسونو احساس چرته ورځي او په دې ارمان باندې ډېر د خاورو لاندې کړله دا دنیا غواړي خدا کم د پلاس چرته ورځي او رقیب جانان ته ویل ضمیر به په شریکه مړ کو خو جانانو اغستی مې په سر باندې ټول غم د کراچۍ دی چکر راووه یاره ښه موسم د کراچۍ دی دا شاولې واولې څنګه په دې لار کې را روان دی دا ښکلی په خدای او په قسم د کراچۍ دی چې محبت سیوا شي ډېر د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي چې زړه یې ښه شو
زړه مې ښه شو دوا خیار مې وشو که پښتنۍ دا د اوس ته دروازې نه وځي چې د غریب چرته قامت وي نو ما هلته بوځی چرته چې مینه شرافت وي نو ما هلته بوځی د نفرتونو د دې ښار نه مې په زور وباسئ چرته چې مینه محبت وي نو ما هلته بوځی الله دې بیخ وباسي دې ته شهزادګۍ جوړه کړه دا ښکلې نه ده خو کیمرې ته شهزادګۍ جوړه کړه د سرو په تول یې راله راکړله توبه خدایه د رنګه توره و بیبې ته شهزادګۍ جوړه کړه مزاحیه شعر اوس که نشې کومه ستا د لاسه که بهر شپې کومه ستا د لاسه و بېدرده یاره لیونۍ دې کړمه که شوګیرې کومه ستا د لاسه تا ته په خوله باندې دعا کوم ځان ته خیرې کومه ستا د شعر دی چې ته مې ارمان زه دې ارمان نه یم ته په ما ګران زه په تا ګران نه یم که به مې یو صحت ته زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یم که به مې یو صحت ته زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یم زما په ذهن او په خیال زندگی دغسې ده هسې سوچ کوم چې د کمال زندگی دغسې ده او قسم په خدای دا نننۍ شپه به زه څنګه تېروم د پېښور د هسپتال زندگی دغسې ده ولوري د مور په شان ښایسته ده نو دا تورنګړي زامن پلار که پلار ته تللی دي نه ښکلي خو ښکلي دي بس ښکلي خو والله ښکلي دي ستاسو په کلي کې سبل شان ناروا ښکلي دي خور ورور دواړه دې کالج ته په دې لاره راځي دواړه د یو بل نه یو دوه ګوتې سیوا ښکلي دي دواړه د یو بل نه یو دوه ګوتې سیوا هو یې په شوګیرو دې مخته کړم لزار شمه زار وسار مې سبق له مور په زور راپاسوینه هو یې فیسبوک دور کدور دی جانانانو هر یو سړي لس لس یاران ساتلی دي نه هو یې زه ستا د کور لایقه نه یمه او په څوارلسم کې مې ډیګرۍ اخیستې دي نه راولاړې روماني ټپه ده چې مور دې د مخ نه کوږی نه اخلي او زه دې په لپو لپو لاړې تېرومه یادونه به مې زړه لا راوستل چې کله مړه وه او د مور د خپو تلي مې ښکلول چې کله مړه وه غربت دومره سیوا او چې کفن له پیسې نه وې دا هر څه مې په زړه باندې لیکل چې کله مړه وه خدای شته دې د ژوند په خوشحالو نه نا محروم ما خدای شته ارمانونه مې وجل چې کله مړه وه دا اوس فیسبوکي دور دی بیخي محبت ورک شو ګاونډ والا به لس ورځې راتلل چې کله مړه وه